نو ملګرو د بټن کار شروع که مخکنی ویډیو کې اخره کې د مایک لاین خطا شوی زما ورته خیال نو دا ګورئ تاسو کلیک سره دا بټن تاسو ته کار کوي سمه ده. اوس فور ایگزامپل که زه غواړم چې د اکټیویټي کې چې دا کوم مین اکټیویټي ده په دې کې زه یو ایمیج ویو استعمال کوم دا خو ما بټن باندې استعمال کړه زه کولی شم او دا بل ما بیک ګراوند کې استعمال کړی ده زه کولی شم دې ته یو خپله ایمیج ویو هم چنان واخلم نو هغه اسانه خبر ده. فور ایگزامپل زه ته وایم چې زه دا بټن نه اخلم نو دا لی اوټ اخلم د لینیر لی اوټ چې دا کوم انر لینیر لی اوټ چې دا زه نه غواړم دا ما ډیلیټ کړه. کولی شئ تاسو یو بل ټاګ د ایمیج ویو صرف هغه ایمیج دپاره استعمالیږي ایمیج ویو نو دا ایمیج ویو او دلته به تاسو سورس هغه ورته اخلئ اټریبیوټ به اخلئ صحیح ده. نو دا سورس اټریبیوټ دا اټریبیوټ دی دا به واخلئ دلته به تاسو ورکوئ ډرایبل چې کوم پکچر غواړئ هغه به ورته اډرس ورکوئ. دا سورس کې مثلا ایمیج کې ورته دا هغه ورکړه ریسورس مې ورکړه ورته ډرایبل ډبل ای نو تاسو هم کولی شئ په دې شکل باندې یو ایمیج ویو واخلئ بیا وروسته په دې باندې که تاسو هر قسم کوډینګ کوئ کولی شئ. نو خلاصه خبره دا ده چې په ډرایبل کې تاسو څه کار کوئ په ډرایبل کې تاسو پکچرز ځان ته جمع کوئ کلیر ده. راځو بل د موږ سره څه ده بل د موږ سره ډرایبل نه پس موږ سره لی اوټ ده لی اوټ کې موږ سره څه پراته دي لی اوټ سکرینز پراته دي. اوس دا فور ایگزامپل زاړه فایل زه آف کوم نو دې کې ما سره یو سکرین پروت دی زه ډبل کلیک کوم همدغه مین سکرین ما سره دې کې پروت دی. که ته غواړې ستا په اپ کې د یو نه زیات سکرینونه وي یا د یو نه زیات اکټیویټیز وي نو بیا ته کولی شې دې ځای کې ځان ته لی اوټ اضافه کړي. د هغې طریقه څه شی ده سمپل طریقه ده په دې باندې به رایټ کلیک کړې هلته به راشي ورته وایي چې ما ته یو بل سکرین په کار ده نیو او زه به راشم دلته ورته وایم لی اوټ سورس فایل او دلته به تاسو ورته ورکړئ فور ایگزامپل زه ورته وایم چې سکرین 2 یا سکرین ګورئ دا هغه به ناخلی کیپیټل لیټر به ناخلئ کیپیټل لیټر به تاسو د جاوا فایلونو دپاره یوازې اخلئ نو زه ورته وایم چې سکرین انډرسکور سیکنډ دا زما سیکنډ سکرین شو دا کلیر ده. هغې نه پس ما دا نیکسټ کړه ګورئ ما سره مکمل یو فرش سکرین راغی سکرین سیکنډ ورته وایي دا د هغې ډیزاین ویو دی دا ټیکس ویو ده ډیزاین ویو کې همیشه زه شاګردانو ته وایم چې کار مه کوئ ټیکس کار کوئ سمه ده. نو دا ما سره مین اکټیویټي ده دا ما سره د هغې دویم سکرین ده نو دا دویم سکرین کې فور ایگزامپل ما سره فی الحال څه نشته ده نو زه به راشم د دې به څه وکړم دې ته به وایم چې ته ما ته پیله لینیر لی اوټ واخله ده سمپل زړه خبر ده او هغې نه پس به زه ورته وایم ما ته یو ټیکس هم دې کې واخله صحیح ده. نو ټیکس دا ما سره ټیکس وي هغې کې زه به دې کې ټیکس واچوم نو زه به ورته وایم چې فور ایگزامپل ورته وایم چې سیکنډ سکرین صحیح ده او هغې دپاره به زه سایز او ټیکس واخیسته کې ما سنټر الایمنټ او سایز مې واخیسته او ټیکس مې واخیسته دا ما دویم سکرین شو کلیر ده دا ما سره شو دویم سکرین د اپ دویم دا پیلنی د مین سکرین دی. اوس راځم فور ایگزامپل زه وایم چې صحیح ده دا ایمیج زه نه غواړم زه غواړم چې دلته یو بټن وي چې کله په هغې باندې کلیک کوم نو ما دې سکرین ته راولي سمه ده. که زه همداسې دا ډایرکټ رن کړم نو دا هغه نشته د سکرین به په اپ کې تر اوسه پورې نه وي اصل کې وي به خو په سکرین به نه راځي یعنې ته به پریکټیکل په هغې کار نشي کولی. نو ملګرو دا ګورئ مین سکرین دی ما سره څه بټن نشته ده چې زه د ځای نه جمپ کړم بل سکرین ته لاړ شم سمه ده. نو هغې لپاره به زه راشم دلته به سمپل ورته وایم چې په مین سکرین کې ما ته یو بټن جوړ کړه زه به ورته وایم چې بټن او بټن به ورته واخلم چې ریپ کانټنټ او دا به ګراویټي فور ایگزامپل زه به دې واخلم چې ګراویټي یعنې دا کوم ځای کې غواړې سنټر کې غواړم او ټیکس ته نو ټیکس به ورته وایم چې سیکنډ سکرین صحیح ده نو سیکنډ سکرین او هغې نه پس به زه بیک ګراوند هم ورته واخلم ډرایبل کې مثلا ما ته دا ای واخله چې ای بټن دا زما بټن شو او هغې نه پس آی ډي صحیح دی آی ډي زه به ورته وایم چې بي ټي این 1 زما پیلنی بي ټي این شو کلیر ده. اوس دا ما سره بټن زما تیاره شوه نو دې جاوا فایل ته به زه لاړ شم د دې جاوا فایل دې ځای کې دی دا ګورئ دې ځای کې به د مین جاوا فایل زه خلاص کړم دلته تاسو وګورئ چې کوم اکټیویټي مثلا کوم چې تاسو سره مین فایل وي ستاسو مین سکرین وي که نه فرنٹ اینډ وي دلته فرنٹ اینډ کوډینګ کېږي او دلته بیک اینډ کوډینګ نو ته به د هر سکرین دپاره بیل بیل بیک اینډ به لرې فور ایگزامپل دا مین د دې مین اکټیویټي اوس د دې سکرین سیکنډ سکرین دپاره تا سره بیک اینډ کوډ نشته نو د هغې دپاره ته به دلته رایټ کلیک کړي را به شي ورته ووایي چې ما ته یو نوی جاوا کلاس هم واخله د څه دپاره د سیکنډ سکرین دپاره څه ده نو دا ګوره دا سیکنډ سکرین په نوم باندې ما یو جاوا کلاس هم واخیسته نو دا شو د دې فرنټ اینډ او دا شو د دې بیک اینډ سوري دا د دې بیک اینډ دی او دا سیکنډ سکرین د دې بیک اینډ دی سمه ده. اوس تاسو دلته وګورئ که زه دا دواړه مقایسه کړم دا ګورئ دا مین اکټیویټي دې کې وګوره مین اکټیویټي ایکسټینډ اپ کمپایل اکټیویټي ده او هغې کې دننه یو
on create method هم پروت ده د on create method څه شی ده د on create method د څه فکر وکړه چې مثلا که کلم تاسو غا سمپل جاوا کوډ لیکای کې تاسو مین method اخسته د مین method نه بغیر تاسو ته جاوا تاسو کوم جاوا کوډ چې هغه برن کېده نه انیشلایز کېده بنه نو مین method اول قدم کې ډیر زیات ضروری جاوا نارمل کوډ کې په انډراید کې د on create method ضرور ده دینه بغیر ستا چې کوم اپ ته یا ستا چې کوم اکټیویټي دا غا سٹارټ کیږي نه اوس په دې سیکنډ سکرین کې تاسو ګورئ دې هغه شکل چې کوم دی یا دې ساينټکس چې دی هغه سمپل جاوا کوډ غوندې دی نو دلته کې ورته کوډینګ کوي یعنی په دې شکل به راولي فار ایگزامپل د دې کلاس چایلډ به دا جوړوي هغې نه پس به دا مین میتھډ یا چې on create method ته وایي تاسو به دا اتمن دلته کې امپلیمنٹ کوئ فار ایگزامپل نو سمپل خبره دا ده زه به راشم دلته به ورته وایم چې ایکسټینډ که ده صحیح ده ایکسټینډ که اپ کمپیکټ اکټیویټي اپ کمپیکټ اکټیویټي هغې نه پس ما تاسو ته ویل چې میتھډ په کار دی on create نو دا واخله on create method on create کې کوم یو په کار ده دلته on create ډېر دي صحیح ده نو تاسو به دا واخله کلیر ده سوري دا نه کوم یو سپوز on create کوم یو ده دلته دوه on create دي دواړو په منځ کې فرق دی نو دا به واخلئ تاسو کلیر ده دا دویم چې کوم on create ده دا به واخلئ د دواړو منځ کې پارامیټر فرق دی تاسو کولی شئ چې دا کوم کې یو پارامیټر دی دا واخلئ تاسو صحیح دی دا کوم کې چې بنډل سیو انسټنس سټیټ یو پارامیټر دی تاسو به دا واخلئ سمه ده نو ملګرو ما سیکنډ سکرین جاوا کلاس د هغې کوم جاوا چې کوډ هغه ما امپلیمنټ کړ اوس مسله بله یوه بله وړه مسله چې ده چې دلته تاسو ګورئ په مین اکټیویټي کې ګوره سیټ کانټینټ ویو یعنې ته به د جاوا کوډ ته وایې چې یاره ستا فرنټ اینډ څوک دی دا خو تا واخسته create them یعنی on create method د هم راوسته خو دلته به ته اوس ورته وایې چې د دې فرنټ اینډ کوم یو دی لکه څنګه چې مین اکټیویټي کې ما ورته ویل چې زما فرنټ اینډ ګوره سیټ کانټینټ آر د لیاوټ د اکټیویټي مین دی نو دلته به ته هم ورته وایې چې یاره سیټ کانټینټ ویو څه شی وکړه آر ډاټ لیاوټ ډاټ زما مین یعنی زما فرنټ اینډ چې دی یا فرنټ سکرین چې دی هغه سیکنډ سکرین دی نو اوس زما دا دواړه کنیکټ شو اوس موږ سره چې شوي دي اکټیویټي دې سره کنیکټ دی او سکرین چې دی دې سره کنیکټ دی کلیر ده نو اوس راځو څه کار کوو دلته په مین اکټیویټي کې زه وایم چې ما بټن چیرته اخیستی خو په مین اکټیویټي کې مې اخیستی ده نو زه به دې دپاره کوډینګ په مین اکټیویټي کوم بیک اینډ کې زه به ورته وایم چې مثلا ما یو بټن اخیستی ده صحیح دی بټن نوم دی BTN1 بټن نوم دی BTN1 خو دا ځکه راځي چې دا امپورټ کړی دی دلته به کنټرول پلس پیج به پریس کړي په خپله به امپورټ کېږي او هغې نه پس به راشي دلته څه وکړئ چې BTN1 is equal to find view by id or dot id dot BTN1 او هغې نه پس ما څه وکړه BTN1 باندې چې کله ما کلک کړه dot set on click listener new view by set on click listener هغې نه پس ما ته intent واخله intent مخکې ما تاسو ته ویلي اوس بیا ورته وایم چې intent باندې صرف ذهن کې اوس دا خبره کېږدی چې intent یو کلاس دی دا څه کار کوي جمپینګ کوي د اکټیویټي یا د سکرینونو منځ کې سمه ده بیا وروسته په دې باندې ډیټیل باندې خبره کوو اني هاو د کوم ځای نه فار ایگزامپل زه ورته وایم چې لاړ شه د مین اکټیویټي نه به جمپ کوي د مین سکرین نه به ته جمپ کوي چېرته سیکنډ سکرین ته نو زه به راشم مین اکټیویټي ډاټ دس د دې ځای نه به جمپ کوي ډاټ دس لاړ به شي چېرته د هغې اکټیویټي بیک اینډ به ورکړي صحیح دی یا د جاوا نوم به ورکړي سیکنډ screen dot class ته لاړ شي صحیح دی اخره کې سیمی کولن او هغې نه پس start activity I دا واخلم ما سره کلیر شو دا ما سره کار خلاص شو زه کله په دې باندې کلیک کوم په دې بټن نو دا به جمپ کوي دې سکرین ته به راځي اوس بل خبره څه ده دا ما سره کلیر شو اوس دې کې ما تاسو ته اول ورځ ویل چې ما سره مینیفیسټ ده مینیفیسټ د څه لپاره استعمالېږي رجسټریشن لپاره استعمالېږي دا یو رجسټرار ده سمه ده فار ایگزامپل که خیال شي چې ته زیاتره هغه ته ځې دفترونو ته ځې دا کوم چې ګورنمنټ دفترونه دي نو په ګیټ کې یا مثلا ریسپشن کې یو کس ناست دی چې څوک هم وزټینګ راځي یا څوک چې نوی کس راځي یا کوم نوی امپلوي راځي نو هغې نه څه اخلي هغه رجسټر کوي پیله
نو دلته سم ما خبر ده چې ته کله یو نوې اکټیویټي جوړه هغه ته رجسټر کوي کته نوې اکټیویټي جوړوي کته نوې براډکاسټ ریسیور جوړوي خیر براډکاسټ ریسیور چې دی هغه رسته غټه نور ټاپکس دی په کې باندې روان کلاسونو کار کوو خو فعل حال موږ په اکټیویټي باندې کار کوو نو ځکه وته دا په مین انډراید د مینیفیسټ وته دا اکټیویټي رجسټر کوي ځکه الریډي دا رجسټر شوی دا مین اکټیویټي چې دا کوم چې مین اکټیویټي ده دا الریډي رجسټر شوی دا ګوره زه په دې باندې ډبل کلیک کوم تاسو راشئ وګورئ هلته کې وګورئ دا اکټیویټي رجسټر دا کلیر دلته اکټیویټي شته مین اکټیویټي خو دا کوم چې موږ نوې اکټیویټي جوړ کړې سیکنډ سکرین چې ورته وایي دا تر اوسه پورې رجسټر نه ده نو دې لپاره موږ څه کار کوو دا به رجسټر کوو دلته نو د غیر لپاره تاسو دلته ګورئ د اپلیکیشن ټاګ نه بره یا دغه اپلیکیشن ټاګ نه لاندې صحیح ده چې هر ځای کې تاسو درېږئ فار ایگزامپل زه به راشم دلته کې به دا رجسټر کړم نو هغې لپاره به ټاګ د اکټیویټي رجسټریشن ده او دلته به زه وتایم چې سیکنډ سکرین او دا ټاګ به آف کړم نو دا اوس ما سره رجسټر شو که چېرته دا زه رجسټر نه کړم نو دا اپ ایرر ورکوي سمه ده نو دا اوس زه دا رن کوم ما کوډ خلاص شو زه به دا رن کړم او ګورم چې دا جمپینګ کوي که نه نو ملګرو دا اپ انسټال شو دا ګورئ سیکنډ سکرین په دې باندې زه کله کلیک کوم دا به سیکنډ سکرین ته راشي دا کلیر ده دا ګوره سیکنډ سکرین ده دلته که تاسو یو بټن جوړول غواړئ په دې باندې کله کلیک کوئ بیک به لاړ شي ځکه اکثرا وخت مثلا دا بټن ته خو نه غواړئ چې استفاده وکړئ نو بیا دلته کولی شئ چې یو بل بټن جوړ کړئ سپوز سمپل راځم کوډ ورته تیز کوډ کوم چې تاسو وګورئ دا څنګه جوړي دا بله بټن فار ایگزامپل زه راغلم دلته سیکنډ اکټیویټي ته او سیکنډ اکټیویټي کې به زه یو بټن واخلم صحیح ده نو ما واخیسته بټن نو ملګرو دا ما بټن واخیستله د ټیکس بیک آی ډي م بیک ده او سنټر ته مې کړله اوس به چې د دې لپاره بیک اینډ کوډ کوم نو بیک اینډ کوډ به ته به چېرته کوئ د سیکنډ اکټیویټي کوئ مین کې به یې نه کوئ ځکه تا سره دا بټن چېرته پرته ده تا سره دا بټن په سیکنډ اکټیویټي کې پرته ده سکرین باندې نو دلته به راشي اوس دلته به هماغه کوډ نو دلته ما بټن واخیستله سمه ده هغې نه پس ما د هغې ټایپ کاسټینګ وکړه او اوس ورباندې څه کار کوم اوس ورباندې back dot set on click new view by set on click listener ده وما کوډ ده intent I is equal to new intent اوس ګورئ دې کې به تاسو ورته څه ووایئ چې زه غواړم چې د سیکنډ لاړ شم مین اکټیویټي ته نو دلته به اول سیکنډ واخلئ سیکنډ ډاټ this comma main activity dot class ته لاړ شم صحیح دی او هغې نه پس ګوره دا د هغې ریورس کوډ دی I start activity I ما د start سمه ده نو ګوره زه دا رن کوم دا ګورئ ملګرو زه دا باندې کلیک کوم سیکنډ بیک سیکنډ او بیک او پس مین سکرین ته ځي سیکنډ سکرین او بیک سکرین ته ځي نو دا ما سره څه دا ما سره مینیفیسټ کې تاسو څنګه رجسټریشن کوئ په مینیفیسټ باندې تر څو پورې چې موږ تاسو په دې اپ باندې کار کوو لګیا تر څو پورې چې مثلا موږ ویډیوز جوړو کېدای شي مینیفیسټ ته به هره ویډیو کې نه مثلا چې کوم ویډیو کې موږ ضرورت یې راځي هغې باندې به کار کوو دا ما سره لی آوټ بله ویډیو کې میپ او ویلیوز باندې به کار کوو انشاءالله